یو کراچا او یو بچا 18 سا 18 مہینے کیڑی چھ ما پسیات کار کار اور تو شو ما نہ دور 10000 روپے نہ 15-20000 دین ما تھے رکھلے نو ز یو غریب سڑائیں ز عمران خان پاک چر وتھلایا ز الیکشن کمیشن تا ز سپریم کورٹ تا ز دے ٹول دے ادارو تا درخواست کو درخواست تا چھ دی 18 کروڑ عوام پئی وہ هغه باندې فیصله مکو دا د 18 کروڑ عوام دا عدالت د داب د پاکستان چې د خپل قانون خپل هغه چلیږي دا د نور اشاره باندې نه چلیږي خاص کر زم مولانا تا او تای مولانا صاحب کته چیر په خپل اسلام باندې ګډه ورای سه عمران خان سره تام سا عمران خان اون د چ په قوم متحد ته ویلا چې ای خلکو قرار سو دا د اسلام پیغمبر اسلام ګستاخی تاسو مکو کتا تاسو چیر دا وکړلا نو د پاکستان عوام به روزی د ملک په هغه د دنیا به تان په تان کی نو زم مولانا صاحب تا به خلک اسلام ته رړې نو تا په لیدو سره خلک لی اسلام اړېږي نو لہذا تا ته دا درخواست کو چې ته سیاست پرېږد الله رضا د پاره خپل جماعت چې نو سودین کوم د کوټې نه راغلی ما اور ما زیات وخت په ایران کې تیر کړی دی اور د ایران نه زیات په ایټلی کې اور ترکی کې ما وخت تیر کړی دی او د عمران خان پښتنه که څوک یې هغه د کوم مسافر سره نه پښتنه وکړي چې مسافر په بار ملک وي او د عمران خان قدر هغه تشته ما د نواز شریف په ټیم کې وخت تیر کړی دی په ایران کې او د نواز شریف په ټیم کې کم عزت مشترک ول سوی دی ځام یې شته کوم په ایلیګل طریقه باندې او ایران او ترکیه ویټلی ته تللی او د نواز شریف په دور کې کم عزت مشترک ول سوی دی څنګه سپید جیل به په ایران کې ورته ویله په زیدان کې مونږ سه په پاکستانیان به وینو ولو په هغه جیل کې به تقریبا څلور میاشتې پنځه میاشتې به مونږ په جیل کې بندولو عمران خان چې څنګه وزیر اعظم سولو دا زدا غ ډیر غټ کورودانی وایم چې مثال اول ته سعودیه سره کې دیان رای لکړو بیا ترکیه سره کې دیان رای لکړو بیا د ایران نه کې دیان رای لکړو او په ایران باندې دا ډیر غټ کار وکړو چې مثال هغه څنګه ثبت جلی به ختم کو او بل خبره دا چې مثال عمران خان د وجه ناز موږ د گرین پاسپورت عزت چې څومره زیات شوی دی هغه په دنیا کې یو ځای نه دی زیات شوی او د نواز شریف په دور کې بس موږ د گرین پاسپورت باندې بس ایران د ولاړم په گرین پاسپورت باندې به البته موږ ښکارا کو او پلیس والا تیرانی پلیس ته هغه به داس یو کتر په دځګر به داس په وښتلو برو کوسکاش کوسخول او جذبات هغه ته موږ ته بشکنزل کولې کم عزت تلته په یو حکومت کې زموږ عزت هم نه دی راغلی او زه د سپریم کورټ نه اپیل کوم چې کومه فیصله سدي کړې ده او دا غلو ته چې مثال دی حکومت په لاس ورکو دا خټو لغلې دي مولانا فضل الرحمن چې دی نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي وي الله ما ته د اخري زمانه د علماء او د پتنو په توار پناه راکا نبی علیه السلام پناه ته نه غوښته ده نو زه د پاکستان عوام ته دغه اپیل کوم چې دین د مولانا فضل الرحمن د پتنې صفنا واخلي او ټول کارکنان او ټول حساب کتاب ټول عوام چې دی عمران خان پاکي راوځي او د عمران خان په حق کې کوم اواز اوچت کړي او دغه سلیکټډ حکومت او دغه امپورټډ حکومت ختم کړي دوباره